مونږه چې سکسسفلی لاګین کېدی شو او لاګ آوټ کېدی شو. صحیح ده. لکه لیټس سے زه لاګین شم او یوزر نیم او پاسورډ ورکم، نو چې کوم کس زه لاګین کوم هغه ته دلته کې ویلکم میسج راشي او دې نه زه ټاسک اډ کولی شم. اوس دې کې موږ سره یو لیست ویو ده، په دغه لیست ویو کې دا ټاسکس ډسپلی کول دي چې کوم الریډي هغه یوزر انټر کړی دي. ٹھیک ده. نو دې لپاره موږ سکرپټ لیکلی دی الریډي، د PHP سکرپټ get all tasks. نو دې کې موږ څه کړي دي، خدای ته به زه د یوزر آی ډي را لېږم چې دا ټاسک زه ډسپلی کوم، نو ډیپینډینګ آن د لاګډ ان یوزر چې کوم کس لاګین دی همدغه ټاسک به دې ځای کې ډسپلی کېږي. نو زه به د یوزر آی ډي چې کومه ده چې کوم ما په شیرډ پریفرنسز کې په دې ډیوایس کې سټور کړی ده هغه به زه دلته راولېږم. لکه دلته کې موږ یو لحاظ سره یو سیشن کریټ کړی دی او د یوزر آی ډي سره ځان سره سټور کړی ده. ټیک ده. چې کوم لاګین دی دا هغه یوزر آی ډي به راشي دلته او بیا زه وایم چې سلیکټ ډایرکټ فرام ټیبل ویر یوزر آی ډي از یوزر آی ډي. نو دا به څه کېږي، موږ دلته کې یو ارې جوړه کړې ده د ټاسکس په نوم باندې، او زه څه کوم چې کوم ماته ریزلټ سیټ ملوي شي واپس دغه نه ډیټابیس نه ټیبل نه، نو هغه ته موږ ریزلټ سیټ وو. هغه ریزلټ سیټ کې زه څه کوم د وایل لوپ سره ټریورسینګ کوم، دغه نه یو یو رو راوچتوم. لکه لیټ سه دا یو کمپلیټ رو ما راوچته کا، نو دینه بیا زه سو کوم، دینه بیا زه یو اسوسییټیو ارې جوړه کوم. څه دې جوړ کوم؟ اسوسییټیو ارې. اسوسییټیو ارې کې موږ سره کی وی او ویلیو، نو دا کیز دي او دا د هغې سره ویلي دي چې کوم د غرونه را روان دي. نو چې ما سره یو اسوسییټیو ارې راشي، هغه زه هغه برنۍ چې کومه ارې ده هغه یو لحاظ سره نیسټډ ارې کار کوي، هغې ته زه دا یو ټاسک اډ کوم. نو at the end زه سو کوم دا واپس کوم in the form of a JSON. نو چې کوم مونږ ته دغه ملاویږي آوټپوټ هغه به څنګه وي، هغه به داسې وي. دا به ته کوم چې دا ټیکسټ هایلایټ شي. مونږ ته به یو JSON آبجیکټ ملاویږي کمپلیټ، او په دې JSON آبجیکټ کې بدن دا ارې وي او د ارې نوم به وي ټاسکس. نو دا موږ سره JSON ارې شو. اوس په دې ارې کې ډیپند کوي چې هغه یوزر څومره ټاسک دا کړی دي. هر څومره چې په ډیټابیس کې په ټیبل کې پرته وي هغه عمره ټاسک آبجیکټس په ماته ملو شي. صحیح ده. او دا ریسپانس به مونږ ته ملاویږي زموږ په انډرایډ کې. آیډیا کلیر ده که نه؟ او که ټاسک نه وي نو بیا به څه وي، بیا به مونږ ته دا چې کومه ارې ده دا به بیا مونږ ته امټي ملاویږي، د ټاسک دا ارې چې کومه ده. نو د دې په بیسس باندې به زه فیصله کوم. ښه، نو په انډرایډ کې به موږ څه کوو چې کله دا اکټیویټي دغه شي کریټ کي، د دې په اون کریټ باندې به زه دا سکرپټ کال کوم او د دې کې هر څومره دغه دي هغه زه په لیست ویو کې ډسپلی کوم. خو اوس لیست ویو څنګه کار کوي؟ لیست ویو کار کوي په ډیټا به اډاپټر ته ورکو او اډاپټر به لیست ویو ته ورکو. دا موږ الریډي ډسکس کړی وی، نو دا خبره به نن دې کې دوباره کول شي. بل زموږ چې کوم دی نو URL پکار دی په یوټیل کې، دا URL موږ ډیفاین کړی دی URL get all tasks، او په دې کې موږ end کې منشن کړی دی چې get all tasks.php. اچھا دینه لوم سره د کیم پکای د ټاسک آی ډی، د ټاسک نیم او د یوزر آی ډی الریډي شته. نو زه راځم او ډایرکټ د دا زموږ مین اکټیویټي ده چې په کوم کې موږ دغه کوو. لیست ویو الریډي موږ دغه کړی ده، دلته کې فایند ویو بای آی ډی کړی دی، ریفرنس شته. نو دې کې زه یو میتھډ کال کوم get all tasks from db. ټیک شو. او دا میتھډ چونکه انډیفاینډ اندازه کړی دی، نو دلته کې الټ انټر کوي او دا میتھډ چې کوم دی دا میتھډ کریټ کوي. اوس په دې میتھډ کې به زه څه کوم؟ په دې میتھډ کې به ټول ټاسکس ضرور چتوم، مطلب موږ به نتورک ریکویسټ کوو او په لیست ویو کې به ډسپلی کوو. او چې کله هم ته ریسپانس ملو شي نو زه به بیا څه کوم؟ د لیست ویو سره سره زموږ یو خو ارې لیست پکار دی، او په دې ارې لیست کې به موږ سره ټاسک راځي. دا ټاسک کلاس هم موږ ډیفاین کړی دی، ماډل کلاس چې کوم دی ځکه دی ټاسک. په دې کې موږ سره ټاسک آی ډي دا ټاسک نیم دی او یوزر آی ډي دا، او دا ګیټرز دی ان دا ټو سټرینګ میتھډ دی. اچھا نو دې ته به زو ما لیټس سے ټاسک ارې لیست، او یو موږ سره به ارې اډاپټر پکار دی. ارې اډاپټر، په دې اډاپټر کې به هم ټاسک ټایپ آبجیکټس په ټاسک ارې اډاپټر. ٹھیک ده.
خو د دې اوس د ارې لیست به ډیټا د کوم ځای نه راځي د سرور نه نو زه ورته وایم او یوزر آی ډي الریډي موږ سره شته په دې دغه کې اون کریټ کې یوزر آی ډي چې څنګه هغه لاګین شي نو موږ سوکو د سیشن نه چې کوم د شیر پریفرنسز نه دغه یوزر آی ډي روچته کو دې ځکه ته زه وایم بس ډایرکټ ریکویسټ کو request queue request is equal to volley dot new request queue or the context show. There's a string request is equal to string request new string request यो बदे के मेथड दे request dot method dot post बलुम सरा url define दे पर util dot url get all tasks दल्ता की बूम तो से मिलेगी कि new response listener और दे ब्रैकेट ना पस वो कामा वाचे और बोली कि new error listener और चूंकि मूव और दगा पास को सब और पास को यूजर आईडी ना इधर पर वाला गेट पैरम्स चिकन दे दाबम ओवरराइड और बदे के सब मैप डिफाइन कॉमा मैप स्ट्रिंग और स्ट्रिंग map is equal to new hash map or map dot put no key basi भी util dot key user id और user id को मैं convert को string करना string dot value of user id और दादा को return map जैसे कि बोला semicolon वाचू और queue dot add request ठीक शो खबरा अच्छा बल माता बाबा दे के रिस्पांस मिलावेगी नो फर्स्ट ऑफ ऑल ज़रा टोस्ट कोमा और पर लॉग्स के भी हम डिस्प्ले सही शो लॉग कैट की जगह पर लॉग डी में लिख लो और दे के ज़रा रिस्पांस डिस्प्ले का और टैग के साथ को हर जिसम उलिकल लेट्स से तमाम टास्क सही था हाँ उस डिपेंडिंग ऑन द यूजर چې کوم کس لاګ ان دی نو داغه چې کوم ټاسک دی او موږ ته پسې کې ښکاری په ټوست کې او په لاکټ کې به هم ما ته ښکاری او دا نه پس به موږ فردر چې کنفرم شي چې واقعي ډیټا را روانه ده نو بیا به سره کار کوو نو دا که خیال مې دوم ته ټاسک ښکاره شو چونکې هغه ټوست نو هم به دې کې tasks کم دی دا مکمل چې کوم موږ ته ریسپانس ملاویږي د سرور نه چونکه هغه کې ټاسک ډیر دي زه بهر حال موږ سره د سیمپل شته سیمپل وخت دا اوس تمام خو له هغه به د سی وي تاسو سره یو مکمل آبجیکټ وي د جیسن او پای کې ور ټاسک ارے وي او پای کې به ملټیپل ټاسک وي نو حاضر سره بده کې موږ سره دوه ټاسک دي خو چون کې حالت کې د کاشف زیات ټاسک نه هم ته زیات خي اوس دنا دا یو ټاسک روچتول دي او هغه په لیست ویو کې ډسپلی کول دي نو زه عالم دلته دا چې کوم هغه ریسپانس موږ ته ملاويږي نو دا ټوست فلال دینه ما کمنټ کو او زه ورته وایم JSON object is equal to new JSON object او دې کې دا ریسپانس ما منشن کو دا checked exception دی نو دا تاسو په try catch کې لیکئ اچھا نو دا لاین زولي کوم دې سره سوشي دې سره صرف دا وشي دا چې کوم زوم ریسپانس دی دا موږ کنورټ کو JSON object ته نو
اوس په جیسن آبجیکټس کې ما سره دا مکمل چې کوم دغه دی دا آبجیکټ دی ٹھیک ده اوس په دې جیسن آبجیکټ کې د نوم سره دا ارے ده نو زه به څه کوم دا ارے به راوچتوم په دې نوم باندې نو زه ورته وایم JSON array is equal to JSON object dot get JSON array او د array سنوم دی tasks ٹھیک ده JSON object کو complete object دی پای کې دنه چې کومه array دا اصل کې موږ دا کوو چې کوم په دې کې دا JSON objects دي دا وزرو چې توم دینه د Java object جوړوم هغه object بزل array list assign کوم او list به adapter ته ورکوم او adapter به list view ته ورکوم نو دا بیسیکلی موږ دې کې JSON parsing کوو څه کوو دې کې دې ته ویلې شي JSON parsing مطلب دا غنه د خپل مطلب انفارمیشن وشتول او ډسپلی کول څنګه موږ OMDB کې کړو چې موږ ته د مووی انفارمیشن ملو شو JSON کې نه بیا موږ ریسپیکټیو چې کوم فیلډز دی هم وشتول اچھا نو دا موږ سره JSON array رااله نو فرست اف اول خو وزو کوم چې په دې JSON array length څومره دی آیا موږ سره ټاسک شته مو کنه نو زه ته ما int total tasks is equal to JSON array dot length نو if total tasks is greater than 0 نو دې څه مطلب دی چې task موجود دي او else ټوس وته وای چې no task added yet no tasks added yet let's say یو کس first time login شو او هغه task نه دی اډ کړی نو موږ دا میسج ملایوي صحیح ده خو که task وی نو بیا بس کو بیا موږ ټریورسینګ کو ټریورسینګ بسنګ کو ټریورسینګ مده سي کو چې په دې ارے کې دنه یو task وزرو چتوما او هغه نه مزه د جاوا object جوړو صحیح ده نو زور ته وایم JSON object task JSON object is equal to دغه ورشته لوپ هم لګول وړي موږ سره ملټیپل لګوي کنه لوپ د پر زوایم چې for int I is equal to 0 I is less than total tasks I plus plus نو دا چې کوم دغه دی کنټرول x دا دې کې پیسټ کو زه ورته چې کوم JSON array دا JSON array دا غینه سوکا JSON object روچت کا on the basis of index نو چونکه په I کې پہله 0 دی نو دا وسو کی دا چې کوم پہلنې object دی this one at 0 index دا برای شي او دا په دې ویریبل کې به سٹور شي صحیح ده نو دا هم سره JSON object دی دا JSON object بس ته کنورټ کو د Java object ته نو دو طریقو سره کولای شي یو لایبرری یوز کولای شي JSON او یو تاسو مینولی هم کولای شي نو پهله به مینولی کو او به JSON چې د رستو پای باندې هم خبرو کو نو زه بس کوم د دې object نه د دې object نه بس د task ID روچتوم د task name روچتوم او د user ID روچتوم صحیح ده نو زه وایم چې int task underscore ID is equal to task JSON object dot get int او the key synum the util dot key task ID دا point clear دی بیا زه ته چې string task name is equal to task JSON object dot get string util dot key task name دا خبرم clear شو او user ID وچت به کومه ضرورت نشته ځکه چې هغه الریډي موږ سره په سیشن کې شته task JSON object dot get int او util dot key user ID دغه موضوع د task object جوړ کوم د Java چې کوم سره د task class دی task is equal to new task او دته به پاس کوم task ID task name او user ID او چې کوم بر ما یو array list ډیکلیئر کړو دا task array list دا به انیشلایز کوم task array list
is equal to new بلکې دا به داسې وکړو چې دا به بره په on create کې به ډیکلیئر کړو task array list is equal to new array list دا موږ just initialize کو په دې پوینټ کې دا empty دی او چې کله دا ټاسک ملو شي نو څو کا د ټاسک array list ته څه اډ کا دا ټاسک ورته اډ کا دې سره وسو چې کوم دا پیرنې آبجیکټ ته this one دا به assign شي ستا دا به د array list ته assign شي بیا وز further لاړ شم دا لوپ دوباره ایگزیکیوټ شي نو موږ سره به دا سیکنډ آبجیکټ هم ته ملو شي دینه موږ سره جاوا آبجیکټ جوړ کوم او دا به موږ assign کو ستا array list ته نو دا سلسله به تر هغه پورې جاری وي چې تر څو پورې موږ ته په دې ځای کې ټاسکس ملاويږي چې کله زه پوره لوپ وچلیږي نو بیا څو کا چې کوم array adapter دی task array adapter هغه initialize کا new array adapter context کی ورته پاس کا main activity.this android.r.layout.simple list item 1 او task array list او دا بچاته ورکوس listview task.set adapter task array adapter no I think چې زوم کار کمپلیټ شو کیو ته موږ الریډي دا اډ کړی دی نو اوس کاشف لاګین دی د کاشف پورا ټاسک چې کوم دی به دې ځای کې ښکاري شي ټیک شو اوس کدا زه لاګ آوټ کوم او الی لاګین کو نو بای MacBook دا چې کوم دی دا دی صحیح شو نه اوس به یو مسله بل راځي بل مسله به دا راځي کله چې نظر ټاسک اډ کما visit doctor او دا زه اډ کوم نو دا خو اډ شو ډیټابیس ته خو زوم په دې لیسټو کې نه ښکاري ټیک ده نو دا هم کول پکار دي دا به څنګه کوو که تو ګورې په ډیټابیس کې نو موږ سره بدلته کې راغلي وي visit doctor او دا د user id 1 دی دا user id 1 چې کوم دی دا الی دی دا یو دا د بای MacBook دا راغ ټاسک دی دا 1 او دغه دا ټاسک دی نو اوس اصل کې زه دا بیک لاړ شم او واپس لاګین شم الی سره بلکې دا هم پکې مسله شته سنوم دی دا اپ اوس دې دوباره لاګین شو نو دا غو دوه ټاسک متخکاري خو چې دې نظر ټاسک اډ کوم نو هغه ډیټابیس دې کو زوم دا لیسټو نه ریفریش کیږي نو هغه لپاره اسانه طریقه دا چې کله دا ټاسک اډ شي نو د اډ بټن کلیک ته ورای شو دا اډ ټاسک دا بټن کلیک ته نو ما د پر ریسپانس کې سم ملويږي یا هو ملو شي فیلډ چې ټاسک اډ نشو او چې ټاسک اډ شي نو موږ سره ریټرن کړی دی موږ دا غي آی ډي ریټرن کړی دی لاست انسرټ آی ډي چې کومه چې دا ماته ملو شي واپسې کې زبسوکم زبدسوکم چې دا ټاسک کله اډ شي نو زما int task id is equal to integer.parseInt response هغه چې کوم ریسپانس ما د string په فارم کې را روان دی هغه ما کنورټ کو integer ته او دې کې به یو ټاسک آبجیکټ جوړ کوم task is equal to new task نو دا ټاسک id ما سره شته د ټاسک نیم ما سره شته او د یوزر id هم ما سره شته صحیح ده دا چې کوم دا تازه ټاسک ما اډ کو دا id د ما سره دا وز اډ کما هغه ارے لیست ته دا ارے لیست نوم دی ټاسک ارے لیست
ډاټ اډ ټاسک او اډاپټر ته وګورئ ما ټاسک ارے اډاپټر ډاټ notify data set changed. صحیح ده خو دې کې هم یو مسله شته څه مسله وبکې راځي اوس که فرست ټایم یو کس لاګین شو او فرست ټایم د یو ټاسک اډ کو نو هغه ټایم کې خدا ټاسک ارے اډاپټر موږ نه انیشلایز کړی کنه نو دا هم دلته بر انیشلایز کول پکار دی چې چلته موږ ټاسک ارے لیست انیشلایز کو پوه شو ورته تاسو میسټیک خیام دا ما ساين اوټ کو خدا یو ځل ایگزیکیوټ کو کنه چې دا مسلې پته ولګي لکه موږ خو ټول ټاسک روچت کړی دي کنه چې څنګه دا اکټیویټي سٹارټ شي مین اکټیویټي نو چې کله موږ ټاسک روچت کو get all tasks نو زه سو کما زه دې ځکه دا انیشلایز کوم ټاسک ارے ډاټ خو اوس ان کیس کله نه وی ریکارډز نه وی نو بیا خو زم سره دا شي نه انیشلایز کیږي نو چې دا نه انیشلایز کیږي چې کوم ستا وختینه مسله نو چې انیشلایز نه وي نو بیا به دا څنګه د نوټیفای کې به څنګه دا خو دې ټایم کې نل وي اچھا لکه نه یې رو ډېر شابه ریکارډینګ می سٹارټ کوم خادم साइन अप को लेट से साइन अप हमको है ना और पासवर्ड 1 2 3 4 5 6 और 1 2 3 4 5 6 दाऊंगा साइन अप को ठीक हुआ उस बदा लॉगिन को है ना और पासवर्ड 1 2 3 4 5 6 नो दे हो फिलहाल पर डेटाबेस के टास्क निश्चित करना और दामा लॉगिन को no tasks added yet صحیح ده دا کوم ځای نه رالو چې کله زه لاګین شم او دا اکټیویټي سٹارټ شي نو په دې کې څه کړی دي get all tasks from db ٹھیک ده get all tasks from db نو د تاسو شي د چې کوم دا ارے دا غي کې ټاسک ني نو دا غلط شي او موږ راشو else دا د else ته په دې else کې موږ څه کړی دي چې no tasks added yet صحیح ده اوس به زه کوم فرست ټایم به ټاسک اډ کوم نو زوم به دا میتھډ کال کیږي چې هغه ټاسک اډ کوم هغه لړ شي ډیټابیس ته صحیح ده او ته په ریسپانس کې آی ډی راشي هغه آی ډی نه ما یو نوی ټاسک جوړ کو هغه ما ارے لیست اډ کو ارے لیست خو اډ کیږي ځکه چې ارے لیست ما ډیکلیئر کړی دی بر په دغه باندې په اون کریټ کې دی ځکه نو دې کې خو مثلا نشته خو مسله وداوي چې کوم دا اډاپټر دی دا نه د انیشلایز شوی دی نه مخکې نو زه باغ څنګه نوټیفای کوم اوس وګوره لکه لټ سي دلته کې مولیکل چې go to university ټیک شو ولا ما اډ کو نو دی وی چې انفورچونټلی دا سټاپ شو ولې سټاپ شو نو هغه ټول کې سبا ته یاد ساتي چې څه مسله شوې او کله نه یاد ساتي نو دلته کې بلاکټ کې وګوري نو تاسو به دی وی چې څه مسله شوې ده null pointer exception attempt to invoke a method notify data set change on a null object reference تا ته دا میتھډ کال کې notify data set change خود د کم object سره کال کې هغه null دی صحیح ده او ته هغه لاین هم خولو 163 task array adapter dot مطلب ته دا میتھډ کال کې خدا چې کوم دا object دا null دی دا ولی null دی دا ځکه null دی چې دا تا ته ټاسک مخکې نه دی ملو شوی کنه انا هغه د انیشلایز شوی نه دی نو زه د کوم دا شې دې زنه چتوما اند دا دې زنه ما کټ کو او دا ما بوتلو چرته کې ما ارے لیست ډیکلیئر کړی دی دا دې ځکه ما پیسټ کو صحیح ده پوینټ کلیر دی کنه نو دا تاسو مطلب empty array adapter دی نو چې کله بیا ته ټول ټاسکس روچت کې
چې کله ټول ټاسکس روچت کې نو هغه څه ته اډ کې دې ته اډ کې کنه نو بس دلته کې ورته صرف ولیکه چې ټاسک array adapter dot notify data set changed او دا list view چې کوم دی دا هم دې ځنه کټ کا او دا هم دلته کې برولي کا لکه تاسو سره ټاسک array list رالو دا رالو او دې کې دا پیسټ کا چونکه دا چې کوم دی دا find view by id هم بر په ټاپ باندې وکا control x صحیح ده دا درې سټیپس دي کوم سره به ډیټا وي ډیټا به اډاپټر ته ورکوم او اډاپټر به چاته ورکوم list view ته ورکوم نو دې ځکه دا هر څه خالی دي کله چې بیا دا میثډ کال شي نو د ډیټابیس نه ډیټا روچته کی صحیح ده هغه ته د ارے لیست اډ کی او بیا ته ورته چې لکه بس ډیټا چینج شو نوټیفای کا نو ټول مسلې به حل شي پوینټ کلیر شو دی ټاسک اډ کولو مسله حل شو او د ټاسک ریټریو کولو مسله هم حل شو او دا یو ټاسک دی صحیح ده اوس کو زبل ټاسک اډ کم سټډي بایو دلته کیمرا صحیح ده makeup for shadi and so on دا ضرور کار دی صحیح ده ښه اوس داسې کوو چې دا چونکې موږ کوم یو اډاپټر یوز کو ارے اډاپټر سمپل ارے اډاپټر نو دې کې مسله دا راځي چې ته زیات څه دا کسټمایزیشن نشي کولای زه اوس وایم چې دې کې یو د ډیلیټ بټن وي او یو د اپډیټ بټن وي صحیح ده لکه لیټ سي یونیورسيټي ما وزټ کو او زاغه دا کما ډیلیټ کوم دا ټاسک به ډیلیټ شي چې کوم یوزر لاګین دی صحیح شو خبره نه دی لپاره بس کو دی لپاره به کسٹم اډاپټر جوړو او کسٹم اډاپټر د لپاره بس کو کسٹم رو به ډیفاین کو نو په درازو دا کسٹم رو ډیفاین کو نو زرالم دلته لی اوټ ته او دې کې زیو نوې څه جوړوم layout resource file او دې لمانو ورکو row underscore student sorry زګه چې موږ راو tasks دي کنه students ونی او دا ما linear layout کو دا ما اوکے کو دا linear layout چې دا به horizontal کم دې کې ما یو ټیکسټ ویو پلیس کو او دو ایمیج بټنز می پلیس کې وقتی ترونه په دا پلیس کو او یو بل ایمیج بټن رااله او په دې باندې هم ما سو کو دا می پلیس کو نو چونګه دا ورټیکل دی یو کار خو دا وکړو چې دا ټیکسټ ویو ورکو کنټرول ایکس کنټرول وی او چې کوم دا اورینټیشن دی دا وسکو already پکې ټیګ اویلیبل دی صحیح ده او کله چې دا ویټ اساین نه هم ته خو کو نو کو اوس موږ دې پریویو ورو نو دا وسنګ ښکاری د ټول میچ پیرنٹ ته دا د دې کوم ورت ته دا ریپ کنټینټ کا صحیح ده او دا هم میچ پیرنٹ ته دا ریپ کنټینټ کا او دا بل چې کوم دی دا میچ پیرنٹ دی دا ریپ کنټینټ کا ټیک شو خبره دا چې کوم ټیکسټ ویو دی ته ویټ ون کا ون چې کوم اویلیبل سپیس زیر اوبه کابو کی ټیک ده او دا د چې کوم دغه دی ګوشتکان دی دا به چینج کو او دې په دې وځي والم @android
drawable IC menu delete IC delete ټیک شو دا او دا وکو @android drawable IC editor بس ټیک شو دا ځل کې هغه زه یو رو ډیفاین کوم او دته به دا بل مارجن ورکو د برنه margin top 10 dp صحیح شو بس تقریبا ټیک شو نو دا شو ټي وی ټاسک نیم او ته لکه کسٹم کول وړ نو کولې شي دا ریپ کنټینټ په ځای صحیح نه کته ورته چې لکه دا د څه کې دا 30 dp دا کولې شي او دا هایټ چې کوم دی دا ورته 30 dp دا کولې شي صحیح شو نه بټن اوډو کې شو څه ډېر زیات هغه بیا تو ورشه کم دا مطلب مناسب ښکاری سایز ها یو کار وو چې کوم دا ټیکسټ ویو دی د دې ټیکسټ سایز وکړو 16 dp 18 dp او ټیکسټ کلر وکړو بیخي بلیک صحیح شو دا اوس زیات ښکاری او کدی خو ولا مارجن ورکې دی غس لاس نه ورته ورکول شي margin from the left let's say 5 dp اس کوم ریډي نو دا موږ کسٹم رو جوړه کا نو چې موږ سره څومره دا ټاسک دي دا اوس په دې شکل کې ښکاري د دې each and every row خو دې لپاره بس کو دې لپاره به موږ کسٹم اډاپټر ډیفاین کوو نو زه راځم دلته او دا اډاپټر پیکج الریډي موږ جوړ کړی دی په دې ما رائټ کلیک کو نیو جاوا کلاس او د لمانو ورکو ټاسک اډاپټر صحیح شو او دا به څه ایکسپلین کی ارے اډاپټر او په دې کې ورته زه پاس کوم ټاسک دا ماغه ارے اډاپټر چې کوم جوړ کړی دی exactly دا زوس از سوپر کلاس یوز کوم او دا زموږه چایلډ شو نو زه د دې چې کوم سرټن دغه دی ګټ ویو هغه زه اووررایډ کوم هغه زه خپل مرزي چینجز وکم چې کوم بلټ ان ارے اډاپټر دی کنه زه کنټرول دلته کې کلیک کوم دا هم سره کلاس دی پبلک کلاس ارے اډاپټر د په خپل هم بیس اډاپټر ایکسټند کوي نو په دې کې دلته کې یو میثډ دی کنټرول اف get view صحیح ده دا میثډ دا زه کوم دا زه اووررایډ کوم او د خپل مرزي مطابق کوډینګ دی کې وکم پوینټ کلیر شو نو هغه سره یو کسٹم دا لوک راشي بیا خدماتو چې کنسترکټر جوړ کړو الټ انټر کریټ کنسترکټر او په کنسترکټر کې زموږ یو کانټیکسټ پکار دی نو کانټیکسټ خو ټیک دی او بل زموږ یو لیست پکاري ارے لیست او په لیست کې به ټاسکس راځي او دې ته مو وی ټاسک ارے لیست الټ انټر دا انپوټ شي نو دې کې زما یو کانټیکسټ پکار دی کانټیکسټ او بل پکار دی ارے لیست ټاسک ارے لیست دلته دا ما یو 0 پاس کو او بل مې څه پاس کو ورته task array list او زه مې this dot context is equal to context او task this dot task array list is equal to task array list صحیح شو خبره ها اوس دې ځکه چې کوم اصل میثډ دی get view دا override کو نو زين چې کدا view سوي دا null وي if convert view is equal to null نو سوکا دا به inflate کو پہلے به layout inflator object جوړ کو layout inflator dot from context
او دا وایم چې convert view is equal to inflator dot inflate زوم دا layout سنم دی r dot layout custom row چې ما جوړ کړو r dot layout dot row underscore task parent of false ټیک شو ها مطلب دا دی چې کوم دا رو ده څه شو دا ده نو دا به انفلیټ کو په دې کې چې کوم دی ډیټا به پاپولیټ کو صحیح ده کنه او دې مکمل لیاوټ تما سو وی دې رو ټاسک دې تما دې چې کنورټ ویو وی کنورټ ویو اوس په دې لیاوټ کې څه دي په دې کې موږ سره یو خدا ټیکسټ ویو دی او دا دوه بټنې دي نو دې ته هم آی ډي ورکو دا بټن ډیلیټ شو او دا څه شي شو دا بټن اپډیټ شو نو زه ورته وایم دې کې text view tv task name is equal to convert view dot find view by id r dot id dot tv task name بٹن فعل نه چیرو آی سره لک سات پس بکار کو چې کله اپریشن وکړو او دې ځنه به سو کم ها دا پاپولیټ کولم غواړي نو زه ما task is equal to چې کوم task array list ته dot get د پوزیشن مطابق مطلب object راکا ٹھیک ده او tv task name dot set text task dot get task name او دا convert view return کا देखिए अगर दो इमेज बटन्स फिलहाल लमा प्रेफर जैसे सिर्फ दा कोम چې कम ساده کې دا راشي دا نو په دې کې صرف د ټاسک نیم راځي بټنې برازي خدای ایونت هینډلینګ فعل نشته صحیح ده اوس بس کو اوس د دې ارے اډاپټر په ځای بس کم اډاپټر جوړوم ټاسک اډاپټر ټاسک اډاپټر نوم ورته دا وساتو صحیح ده نو چې کله زه د آبجیکټ جوړوم زه ورته څه پاس کوم new task adapter یو به context شي او بل بس شي دا task array list شي کلیر ده خبره ده او دا موږ list view ته سیټ کو او چې کله ته ټول task د ډیټابیس نه اوچت کی نو دا array adapter شي کوم دا نوټیفای کوي چې لکه ډیټا رااله نو دې سره به سو شي دې سره چې کوم زوم دا لیاوټ ته دا به چینج دی یو رو چې کوم دا کسٹم دا ډیزاین کو نو بیا ستا غوړې دې څنګه مزید خپل جوړول شي نو هغه ته کسٹمایز کولای شي څه په پاتې نه دي بس بیا به ډیلیټ او اپډیټ سره کار کوو او چې دا یو ځل ډسپلی شي لا دلته دا پټ راغلی ده کنه دکه نوستایي صحیح شو نو دا زموږ کسٹم چې کوم رو ده کسٹم رو رااله او دا په دې کې ایمیج بټن دی خو دې کلیک وغیرہ کار نه کوي نو اوس راځو او دنه دا چې کوم دا دغه دی دا ډیلیټ کو صحیح ده نو دا به هم په دې اډاپټر کې کو اډاپټر کې به څنګه کو دا کې زو هم چې ایمیج بټن btn delete is equal to convert view dot find view by id r dot id dot btn delete بل مسرا image button دے btn update convert view dot find view by id
r.id.btn update ٹھیک شو خبره اچھا اوس ډایرکټ زه دې on click define کوم btn delete dot set on click listener new on click listener ٹھیک ده دا on click د چا دی دا delete بٹن دی نو فلحال خو د څه کو صرف چې پته لګي چې واقعي دی ما غا ټاسک وروچتي نو زه ورته وایم toast context ټیک ته په خپل ځای باندې task.get task name plus will be deleted صحیح شو نو دا سره دا کنفرمیشن کو چې کوم دغه باندې زه کلیک کوم نو اوماغه ټاسک ماته ملاویږي صحیح دی دا وی چې کوم راغلی دی چې دی ایډیټ کړی نو دا go to university will be deleted study bio will be deleted or make up will be deleted صحیح شو نو مطلب مونږ ته صحیح آبجیکټ ملاوي اوس به موږ د دې په کلیک باندې بیا نیټورک ریکویسټ کوو سرور ته ریکویسټ کوو چې لکه دا ټاسک درلو دا ټاسک آی ډي انفیکټ درله او دا ټاسک سو کا ډیلیټ کا نو څه کې نه کو سبا کو اوس کو نو یا کنه ډاډا وای خاطر پر سدي ډیر پر یو هم سره د پی ایچ پی سکرپټ الریډي اویلیبل دی ډیلیټ ټاسک دته بزر ټاسک آی ډي رولېګم د سکرپټ ته او د بسو کې ډیلیټ فرام ټیبل ټاسک ویر ټاسک آی ډي از this نو د کدا ډیلیټ شي نو میسج برای شي ډیلیټډ او اذروایز رابه شي فیلډ نو فرست اف اول ډیر پر چې کوم د یو آر ال ډیفاین کوم یو آر ال څنګه کوم ځای کې ډیفاین کوم util class की जिसमें add task थे दे दा पर बस as a copy कम जामा paste को और दे दा बजू है मैं delete task और दा add पर बस इसी delete task dot php यो प्रोजेक्ट की माहना गलती शे हुआ چې دې ځکه ما دا چینج کو دې ځکه نه هیر شو هغه بیا ډېر زیات پاده کړم هغه پی ایچ پی سکرپټ په بل کال کېدو او ما او چې بل خو ما کړی دی ښه نو دا سکرپټ پر کوم ځای نه کال کو دا سکرپټ به کال کو چې کله دا ډیلیټ بٹن کلیک شي صحیح ده نو ټاسک هم سره الریډي دلته کېشته کنه دا مال صحیح ټاسک چې په کوم دغه کې تکلیف کوي ما بدر کوي نو ته به دا ټاسک نه آی ډي روچت کی انټ ټاسک id is equal to task dot get task id صحیح ده او دې ځکه به وې request queue باقی کسی تو اس ته پته راغله volley dot new request queue or context की was on the context pass हाँ string request is equal to new string request request dot method dot post util dot url delete او دا بس ملاویږي new response listener او new error listener او لګو ورته څه get params no map string or string map is equal to new hash map او په hash map کې put کو map dot put util dot key task id او string dot value of task id ټیک شو خبره return map او د queue ته وسو چې queue dot add request خبره کلیر ده نو اوس به دې کې ته ریسپانس ملوي ټیک ده نو دا ریسپانس فعل زوم د سپرنټ کوم چې toast اوس دې یو بل خبره هم ده کنه
دا خو به ستا ټاسک د ډیټابیس نه ډیلیټ شي د دې لیست ویو نه به هم ډیلیټ کول غواړي صحیح ده که نه ګوره دا ما ریفرش کو او دا چې کوم یوزر دی یوزر هنا چې دې څه آی ډي ده نو که ته خیال وکړې دا اخري 3 ټاسک چې کوم دي ګو ټو یونیورسيټي دا او دا د یوزر آی ډي 4 دي مطلب دا د هنا دي صحیح ده نو که زه دې کې کلیک کوم چې میک اپ فور شادي لکه د شادي کینسل شو نو بس دا به څه وکړي دا به ډیلیټ کړي نو ډیلیټډ خو رالو اوس که دا زه ریفرش کوم دی ځکه نو د ډیټابیس نه ستا چې کوم ټاسک دی هغه ډیلیټ شو 15 نمبر خو سټل دا تاسو سره په دې ځای کې دی نو څه وکړو سره آسان دی آسان داسې دی چې ریسپانس به تو ګورې چې په ریسپانس کې تا ته څه میلو شو if response dot equals deleted د دې مطلب دا چې تاسو د سرور نه د ډیلیټډ ریسپانس ملو شو سرور کې کار وشو ډیټابیس نه دغه ډیلیټ شو نو ته به څوک چې کوم تاسو د لیست ته ټاسک ارے لیست ډاټ ډیلیټ ریموو ټاسک صحیح ده دا ټاسک کوم یو دی چې دا کوم آی ډي ته لګلې و هغه څوک هغه د لیست نه د ارے لیست نه چې کوم د لیست ته کوم یو لیست ته دا چې کوم لیست ته دا چې کوم تر روان دي دغه نه د اکټیویټی نه صحیح ده ډیټابیس نه هغه نه ته ریموو کا او سو کا نوټیفای کا ډیټا سیټ چینج خبرې ګرانې دي خیال لګړي چې کله موږ ټاسک اډ کو نو هم ارے لیست اډ کو کنه او نوټیفای کو اډاپټر نو چې کله زه ډیلیټ کوم نو زه دا ارے لیست هم ډیلیټ کوم او چې کوم زموږ دا اډاپټر دی چې زموږ پای کې دن نه ما نو بس ما ولیکل چې نوټیفای ډیټا سیټ چینج دا غي خپل میثډ بکال شي صحیح ده نو اوس بس کېږي که دا زه ریفرش کوم نو دا خو باسم پکې نه ښکاري دو ټاسک وي نو اوس که دا زه دې ځای نه ډیلیټ کوم سټډي بایو نو ډیلیټډ نو ډیټابیس هم لاړو د دې ځای نه هم لاړو او که زه اوس اډ کومه نو دلته هم رالو ډیټابیس ته هم لاړو دا ټوسټ بیا ختم کنه ټوسټ خو څنګه خپل دغه لپاره کړو نو سو آیډیا کلیر شو کنه اوس داسې وګورئ چې کله په اپډیټ باندې کلیک کو نو دا ټاسک نه مو ضرور شت کم او بل اکټیویټی ته ولېګم او هغه ځکه په کې چینج کو اپډیټ به کو او چې واپس راشو نو دا به ته اپډیټ ملایوي وکنه خبره په دې وسبا خبرې صحیح ده دا ان شاء الله بیا سبا کوو زه ستړی شوم